داسه د لوګي او د حضور پاک مبارک نه یو وخت نه دی جدا شوه. وی مال پیغمبر علیه السلام یو تیله راکړه هغه کې کجورې وی ما ته چې ابو هريره رالوما خو چې کله د خوراک تل کېږي لاس پکې منډه کجورې ته راوباسه چې کله به زه وږي شوم لاس به مې منډه کجورې به راستې خوړی به مې چې بل څوک به وږي لاس به مې منډه کجورې راستې خوړی به مې وایي په کلونو مې د هغې نه کجورې وخوړی په کلونو ما مو خوړی په خلکو مې مو خوړی او په کم ورځ چې حضرت عثمان رضی الله عنه شهید کېده نو هغه تیلی ما به دلته د بډې سره تړلې وه جدا کولا به مې نه چې هغه شهید کېده په کم ورځ تیلی رانه پرېوته ورکه شوه پته ونه لګېدل دا د رسول الله مبارک معجزه ده. زمارونو د حضور پاک احادیث په یادول الله ولا ډېره مضبوطه حافظه ورکړی بعضې خلکو په ده سوال کاو وی تا د رسول الله مبارک سره درې دینې نیم کاله تیر کړي دي او فلانکي صحابي لس کاله فلانکي دیارلس کاله فلانکي شل کاله فلانکي دېرش کاله تیر کړل نو تا ته حدیث د هغوی نه زیات یاد دي دله به قهر ورغی چې ما سره ځانه خو نه دي جوړ کړی یاره وایي که خدای په قرآن شریف کې یو دوه آیته دي ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والهدى یو دوه آیته دي چې الله فرمایي چې کم انسان علم او دین زده کړی دی او دی هغه پټ کې او بل ته ونه ښیي دله به سخته سزا ورکو نو که دا آیتونه نه وې که نه ما به یو حدیث هم تاسو ته نه وویل خو یارېږم چې ما د پیغمبر مبارک نه اورېدلی دي او که تاسو ته ونرسوم ما له به خدای سخته سزا راکړي بیا څه وایي وایي زما وروڼه مهاجرین هغوی به تجارتونه کول بازارونو کې به ګرځېدل او زما وروڼه انصار د هغوی پټي وو هغوی به خپلو پټو کې خدمت کو او وایي زه چې دی ابو هریره ما به په لوږه خېټه او په یو نوړی د حضور پاک سره ناسته کوله هغوی پټو کې خدمت کوي دوی په بازارونو کې خدمت کوي زما خو څه وو نه زه به د پیغمبر مبارک سره ناست وم چې هغه به سوې ابه مې یادون وی یو ځل مې رسول الله مبارک ته شکایت وکړ چې د الله رسول تا نه خبرې اورم کله رانه یېریږي یادیږي مې نه وی حضور پاک مبارک پہ صادر دی وغوړاو وی صادر مې خور کړ وی سه الفاظ اوې یو دمې وې او زما صادر کې چوپ کړ وی ماته وی ځان پورې پیوس کا وی صادر مې راواغې دی سینې پورې مې اومګ وی قسم په الله که د هغې نه پس رانه یو ټکې مې یېر شوې دماغ می مضبوط و حافظه می قوی و د حضور پاک په دغه دعا او په دغه دم او زمونږ طالبان ورته کثیر الملازمه وایي زه هغه صحابي وم چې د پیغمبر علیه السلام سره ډیر زیات به ګرځېدم سفر کې به ورسره وم بار به ورسره وم جومات کې به ورسره وم او بار به تا پټو مټو ته زه به ورسره وم نو چې څه هغه ویلي دي هغه م اورېدلی دي او ما دا خپله سینه کې یاد کړی دي دی وجنا حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم 5374 احادیث امت ته رسول دی یو زل زید ابن ثابت رضی الله عنہ وی یو سلی زید ابن ثابت ته وی زید ابن ثابت ته وی دا غیه منی سلی دی ابو هريره وی دا سه ناشنا خبره کوي چې نور صحابه ته نه دی معلومه دا سه ناشنا خبره کوي چې نور صحابه ته نه دی معلومه زید ابن ثابت و زسه وی وی زوم یو بل مرګری میم یو ابو هريره وی درې والا ناستو نو موږ دعا کوله موږ یو کس به دعا کوي نور به پیمین وي وی دی که نبی کریم صلی الله علیه وسلم راغی او موږ سره کیناست رسول الله مبارک راغی موږ سره کیناست وی بس موږ غلی شو وی چې تاسو څه کار کا وغه وکې مطلب دا چې دعا موږ غوښتل او غواړی زبا پی دل امین ویب او هو ډیر خوشاله شو چې زمونږ دعا او د حضور پاک امین نو یې ما لاس اوچت کړ ما وی یا الله دا شی راکې دا راکې دا راکې دا راکې رسول الله مبارک پی امین وی بیا ابو هریره وی چې زم یو دعا وکم ابو هریره سو نخ کولی دعا کوي مې الله چې زما دې مرګرو سو غوښتل د قم راکې او خدایا علم امر را راکې چې خلقو ته ورسو خدایا علم امرا لرا کی چه او داس علم را کی چرا نیرم نشی دوی چه سو غفتل خدایا امرا کی او اللہ داس علم را کی چه خلق و تورا سم چرا نیرم نشی وی رسول اللہ مبارک بیچی آمین وہ رسول ناشتا خبر اکرا من خدر دنیا گوار
مونږ دین نه غواړو مونږ له خلک بچی راولی دعا وته وکا چې خدای پاک په سکول په سبق کې کامیاب کی خیر مونږ ته کو دعا چې خدای کامیاب دعا وکا ذهن کمزور زم غنی قران په یادای هم ذهن کمزور دی او نو سو سوسی پاره دی یاد کړه نه نه چې سکول وای خدایا خدایا سکول له بچی راولی دین له امره ولا کنه نزو تزر دعا وکم زم خدای دې په سکول کې کامیاب کیو په دین کې هم خدای کامیاب بچو تا قرآن هم خایا علم هم خایا نبو حریره وی خدایا دوی کس دعا گفتدام مال راکه او اللہ مال دا سه علم راکه چه اغمانه یر نشی خلکو تا مرسوم حضور پاک وی آمین زید ابن ثابت وی چه دا دعا میوه ریده نماوی دا اللہ رسول دا دعا زم کوم ایماتوی سبقه کب کبی ها ابو حریره ستان مخ که ابو حریره پی سبقت یولو بس اغو گفت توس موهن ابو حریره کورا دستی و خیار سلی او دا حضور پاک نا علم زد یو ظل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دا پا مخ کے ناس تو دا تا وی ابو حریرہ دا ما خدا خیالو چستا پا قوم پا دوس قبیلہ کے بچے تا سم سلی نی استا غند سلی پا دوس قبیلہ کے دمرا نیک سلی او دمرا خی انسان اللہ پیدا کرے دا دا سپتو کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا مارون حضرت طلحہ ابن عبید اللہ دا پا عشرو مبشرو کرد او دا اغا کسو چه پا جنگ احد کے لاس با غشو تاو تورو تنیو او دا پیغمبر علیہ السلام حفاظت پی پی کرو تو تلحت الخیر و تا رسول اللہ مبارک ویلو اغنم چه سلی تا پوسو کرو یرا یو یمنی سلی دی او دا سه خبری کئی چه اغم دا نورو صحابو نا نورو و یو ٹک وی دی دا پیغمبر علیہ السلام نا یو وقت ندی جدا شوی ده ده رسول الله مبارک نه هغه خبره اوریدلی دی چې هغه ته موږ نه دی اوریدلی او حضرت ابو ایوب انصاری رضی الله عنه او عبدالله ابن عمر رضی الله عنه هغې نه به م خلکو تپوسونه کول ابو ایوب انصاری هغه کس چې پیغمبر علیه السلام لومبی را د میلمه و یاره موږ خو داسې خبرې ستاسو نه اورو کوم چې د ابو هریره نه اورو ناشنا ناشنا حدیث وی هغې به ورته وی دا بالکل ټیک وی ده د پیغمبر علیه السلام نه یو وخت کې نه دی جدا شوی زما رونو لیکن دا ابو حریرہ کہ دا پیغمبر مبارک نا یو وقت کے ندی جدا شوی دا ابو حریرہ کہ دا رسول اللہ مبارک سر پلوگا کم ناس باو دا ابو حریرہ کہ دا پیغمبر علیہ السلام سر سفر و حضر کے مرگری پاتے شوی دے او دا دمرا حدمت دا حدیث اکڑی دے چی پینزہ زر درے سو سلو رو یا حدیث امت دا رسول او خلقو تا بے میراش حدیث دکے یو دل دا مدینی بازار کے چگے والے وی تاسو دل تناس ہے او جمعات کی دا پیغمبر میراش تقسیمے گی نو میراث خلق دی مال تا وی خلق را غر والا خلال جماعت کی خوی ابو حریرہ مال کم نی چی تقسیمے گی وی دا حدیث چی خود لکی گی دا پیغمبر میراث دا دین او علم چی خود لکی گی دا پیغمبر میراث تے سر دا دین زمارونو چی دمرا لوی سڑے دمرا دا پیغمبر مبارک شاگر دمرا لوی شیخ الحدیث دمرا لوی محدث دمرا دا پیغمبر سر خاص تلل مرگرے لیکن چی کم وقت کمری نو مروان دا مدینه گورنر دیه تپوس دارا مروان نو مروان ورتوی ابو حریرہ سنگه آها ابو حریرہ سنگه نا ابو حریرہ پا چگو چگو پا سلگو پا جلاش امیر المومنین مروان باز شو امیر المومنین سفر دیر اگد دیو سامان کم دی واقعی زمارونو دیر دی برد خبرن یو سلی چار سدی تزی نظان سلی چی شل روپے امروڑی نکاری پکے گی لسا یو طرف نرسا بل طرف یا یو پانزوس با یو سیدان دے چولے خوب بوال سل با یو سید سو دو سو با یو سیدان پی خور تجید یو پیزد سو یو سی یو زر روپے یو سی او چی لک پندے تزی زیادتی اوڑی او چی کراچے تزی اغینہ زیادتی اوڑی او چی دوبے تزی زیادتی اوڑی لیکن دا بیابم لس کالا پس واپس چی درے کالا پس پینز کالا پس یو کال پس شپیل با واپس راشی دا پینڈے نا لیکن دا مرک پا سپر چی سوک ورغلی دی رشتی وائی بیارا غلی دی لیکن مونگ آگے سامان دان تا تیار نا دنیا لچی سنگ سامان تیار رو نو پا کار دی چی مونگ خیرت لام سامان تیار کو کرن نو ابو حریرہ و تا جڑا باندے شو اور تا سوئی وی امیر المومنین مروان سفر دیر اگد دے و سامان دیر کم دے اور پا دا گا جڑا کے دا حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ روح قبض شو وفات شو او جنازہ پہ چا کڑی دا ولید ابن عقبہ
هغه په جنازه وکړه او د مدینه منوره په قبرستان کې جنۃ البقیع کې وته وای کم کې چې لس زر صحابه کرام دفن دي هغه کې دی دفن شو 57 یا 58 هجری کې دی وفات شوه دی او ات او یا کال د عمر او د حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه نو دا مسیر تاسو ته د احادیث مبارک د رسول الله مبارک ذکر کو چې ډیر خلق په دې زمانه کې وای حدیث ته څه ضرورت ته نه حدیث ته څه کوئی څه ضرورت ته دا د اسلام نه خارج دا د سر نه مسلمان نه دی حدیث خود پیغمبر خبری دی د پیغمبر کارونه دی رسول الله مبارک مخک چې چا یو مسلمان یو کار کړی دی په چپ پات شویر تقاریر وته دا د حضور پاک او دینه بغیر تنه په قران پويږي او به د دینه ته قران په جندل نشو نه په قران او مانه مونږ قران منو د پیغمبر د خبرې د وجنه چې غوي د قران دی مونږه منو د مارونو د غرنګ احادیث مبارک رسول الله مبارک فرمای یو دعا کوي ند ول الله امران اغه انسان دی خوده خوشاله کی تر تعالی خوشاله الله دې هغه انسان خوشاله کی سمع مقالتی چې دما یو حدیث وورید دما یو خبره وورېدله او هغه یاد کړ په داسې نه کې او چې څنګه اورېدل د اقصى امت او رسول نو چې یو خبره د رسول الله مبارک څوک یاد کی امت ته ورسی هغه له حضور پاک دعا کړی دا نو چې 5474 374 د پیغمبر خبر یاد کی 5304 او یا سلور شپته دا یاد کی امت ته ورسی د له خدای سمره لوی مقام ورکړي نو دا پیغمبر علیه السلام لوی محدث لوی شیخ الحدیث او د حضور پاک د حدیثو خدمت وکړي رونو تاسو هم داسې کوي څوک چې اردو باندې پوهېږي دا حدیثو کتابونه والی او هغې باندې ځان پوهېږي اخبار مونږ الو مونږ رسالې اخلو مونږ لګیا یو په فیسبوکونو باندې م ځان لړه ستړی کو لیکن د مولیانو پسې مونږ سپکې وایو او کنزل کو نو حدیث خو درته مولیان ښیي نو بیا به حدیث څوک پېژنې داسې دور راغی داسې زیاتی راغی داسې دور راغی حیران به شي پې ماته نن په ټلیفون یو سړی خبره وکړه د اوټونو متعلق خبر وا په شرق دی ولګي هغه ته نوې ما وی ما یو سړی ته وی چې لکه ګوره دا فلان کې خبره مکوا او د ایمان نه بخلاص شي دا څه خبره په دې اوټونو کې وکړه د ایمان وی ایمان بخپل کار کوي نو چې یو سړی دا ماته وی چې دا خبره چا وکړه دا څنګه دی مې دا کافر دا مرتد دا کافر دا مرتد خدای طلاق خطا یعنی خلک څومره ډاډه شو تمارو نو کوم ډیره موچت شو زما قسم په خدای پیغمبر مبارک وړې لوی شخصیت ته کدا هغه د مرګو د صحابه د خپې دوړې ته مونږ رسېږو ته په کوم طرف داخله روان پیغمبر پورې ټوکې حدیثو پورې ټوکې قران پورې ټوکې مدرسې پورې ټوکې ګری پورې ټوکې پټکی پورې ټوکې ایمان پورې ټوکې مړه دا موټر کې بدی سي ته په موټر کې نه ځایږې دا بنگله بدی سي ته په بنگله بلوت بدی راونیسي سرمن بدی وباسي په قبر کې بلو به رونی چې کوم غلط نه بیا به چغې وې بیا به د علاج نه درځي خدای نه و یریږي الله نه و یریږي قبر ځان ته مخ کې کې اخرت ځان ته مخ کې کې مستی او قبر مکه وې الله په خپه کېږي دا او کې چې الله پاک زمون ایمان کامل نصیب کې د رسول الله مبارک په حدیث زمون عمل نصیب کې